अस्सलाम वालेकुम یو ځل بیا تاسو ته په Irfan Tech چینل کې هرکلی ویم. موږ پریویس کمانډ ویلو find advance find. نن به موږ په دې کې چې کوم دی دا advance find کمانډ وایو، خو په دې کې دا کم کمانډز چې موږ کړي دي هغه موږ میچ سکیچ کړي دي، میچ کشي دا پریفکس سفکس ډیاټرکس هول ورډز. نن به موږ وایو وایلډ کارډ، الف حمزه، ساوند لایک انګلیش، میچ کنټرول کریکټر، اګنور پنکچویشن کریکټر، ignore white space character or find all words form. نو راځو سٹارټ اپ کړو د دې کمانډز نه. دا کمانډز چې کوم دي هغه مونږه کوو. د هغې لپاره لومړی چې کوم دی په کار سره چې آیا مونږ دا لیکل به څنګه کوو، د هغې خپله فارموله ده. بای ډیفالټ ایکول ټو آر این ډي بریکټ سټارټ بریکټ بند انټر کا تاسو به 3 پیراګراف یا 15 پیراګراف دا به تاسو ډسپلی شي. اوس په MS Word 2007 کې چې کوم نه 3 پیراګراف راځي، خو په دې 2013 کې 16 کې دا 15 کمانډ راځي. ناراضو دلته چې کوم دا کمانډ اپلای کو راځم فایند تا فایند کې ایڈوانس فایند تا چې کله ایڈوانس فایند باندې کلیک کوم دا وینډو راشي. اوس په دې وینډو کې زه یو ورډ فایند کوم، خو په کم یو کې وایلډ کارډ والا. نو وایلډ کارډ لپاره دلته چې کوم دی لازمي کمانډ دا دی چې یا مونږه سټیری کو لګو، یا مونږه چې کوم دی کوېسچن مارک کو لګو، یا مونږه بریکټ سٹارټ. اوس په دې بریکټ سٹارټ کوېسچن مارک یا دا کوم چې سٹارټ دی دغه کوم دی کمانډ اپلای کو بسنګه د دې لپاره چې کوم دی وایلډ کارډ کمانډ دی. اوس په وایلډ کارډ باندې الریډي ما چک لګولې دی، خو دلته چې کوم دی زه ورکوم فار ایگزامپل ما ډي ورکو او دې ډي سره ما چې کوم دی دا سټیریک ورکو. اوس چې څنګه فایند واخم نو کم ډي چې هر یو ورډ کې وي، که هغه فرست کریکټر وي، که هغه لاست کریکټر وي، که هغه میډ کریکټر وي، نو هغه ورډ به موږ ته چې کوم دی دی فایند کوي، دې ته وایي وایلډ کارډ. یو پکې بل ورډ دی فار ایگزامپل زه راځم زه وایم چې هلکه داسې یو ورډ ما ته فایند کا چې د هغه 2 کریکټر په منځ کې هر څه وي، خو چې اخر کې پکې فی وي، نو هغه ورډ به تا ته چې کوم دی دی فایند کوي هیلپ. ادې خوا پسې ګورې بل ورډ نشته. نو دا کم چې هیلپ ورډ دی نو دا موږ سره کم یو کمانډ دی، دا وایلډ کارډ کمانډ دی. په هغې کې موږ دا کوېسچن مارک هغه یوز کوو. اوس داسې ورډ چې کوم دی یو بل کمانډ موږ کوو چې کله پکې بریکټ راځي، مطلب زه وایم چې بریکټ سټارټ او وي بریکټ بند ای. چې دا ورډ راځي نو دا بریکټ یعنی او وی دی پکې وي، خو اخر دی پکې ای راشي، هغه ورډ ما ته فایند کړ نو هغه کم یو دی فلو. بل پکې ګورم شته پکې کور، بل پکې وګوره شته پکې، نو دا پکې کم یو ورډ دی، دې ته وایي وایلډ کارډ. اوس داسې ورډ پکې ما ته فایند کا چې هغه وي الف حمزه یعنی مطلب میچنګ ورډ. زه یم چې آر پکې ما ته وښایه، سایډ بار کې شته، انسرټ کې شته، کم چې آر راځي کوارډینیټ پکچر چارټ سمارټ آرټ. دغه شانتي یو بل کمانډ چې هغه پکې ساوند لایک ورډ. نو ګوره پکې رو ساوند لایک ورډ رو پکې. اوس که زه پکې سی ورکم نو سی دا کم راځي، سی پکې نشته، فایند میچ نشته. دلته پکې زه ورکوم پی پکې نشته. او که زه پکې آر ورکوم نو آر به ډایرکټ چې کوم دی راوړي. صحیح ده. دې ته څه وایي ساوند لایک انګلیش. اوس میچ کنټرولر، اوس آر پکې وګوره، آر چې هر ځای کې که میډ کې وي که انډ کې وي نو دغه چې کوم دی میچ کنټرولر دی. اوس پکې بل کمانډ دی هغې ته وایي اګنور پنکچویشن کریکټر. مطلب که چېرته پکې ډاټ لګېدلی وي، یعنی فار ایگزامپل دلته زه رالم دې ځای کې ما ورکړو ډاټ مې ورکړو او دې ځای کې مې ورکړو آن ډاټ او د دې لیکلو ما سلیکشن واخیستو، دا ما کاپي کو او رالم کنټرول اف یا سوري ایڈوانس فایند تا او په ایڈوانس فایند کې دلته دا ما پیسټ کو، خو دې ځای کې ما چیک آن که په څه باندې په اګنور پنکچویشن کریکټر باندې او زه فایند کوم نو ما ته به ډایرکټ راوړي. صحیح ده.
ignore punctuation. او که زه پکې دلته دا ignore white space ورکم نو بیا څه وایي نشته پکې یعنې راوړي پکې. اوس ورته وګوره white space مې پکې ورکړه د دې په ځای ما دلته ورکړو white space او رالم دلته find خو دې ځای کې ما څه ورکړو ما دا جوخ ورکړو دې ځای کې ما دا space ور نه کړو راوړي به. او که زه پکې ignore punctuation character ورکړم نو punctuation character کې څه وایي چې نشته punctuation character کې دې څه وایي چې دا کمانډ نشته. ولې دلته موږ چې کوم دی وختي punctuation character ورکړو. اوس که زه راشم او دلته زه پکې ورکړم ډاټ څه پکې ورکړم ډاټ او دلته زه ورکوم ignore punctuation character نو څه وایي چې دا پکې نشته. او که دلته پکې زه دا یو کمانډ اپلای کوم نو اوس ډایرکټ ماته سلیکشن اخلي نو دا پکې څو دا پکې find کمانډ. اوس ورپسې چې کوم دی یو بل کمانډ دی هغه مونږ وایو نو هغه کوم یو دی هغې ته مونږ وایو find all word form چې هر ځای کې وي all word. اوس ورته وګورئ کالي دا چې هر ځای کې وي نو دا ورډ به ماته چې کوم دی فایند کېږي. دا اوس زمونږ چې کوم دی ایډوانس فایند کمانډ او انشاءالله روان نوې ټاپک سره ملاقات کېږي. تر دې مخکې یاد راکړئ د الله په امان.